سلامونه احترامات می قبول کړئ ګرانو دوستانو. نن نه ویډیو ډیره اهمه ده او ضروری ده چې موږ ډیر په کلاو غوونه سره وورو. امید دي چې تاسو به خیر د صحت په جامه کې به وای چې یو ځل یو دو مرګري په لار روانو د یو مرګري د بل مرګري نه د پوسوکو چې وای کنه ستا خزه څنګه ده. هغه ورته په لنډو الفاظ کووي وی کمکل انسان خلق د خزو خبرې پردو سړو ته نه کوي. سر ورځ دی کې تیرې دی چې بیا د کسړی د خزا سنا چاکی به راغلی وه نو طلاق یې ورکړی و. د کمرګری ورسره روانو او بیا ورته ووی چې پلانکی ستا چې کم مخکې ښځه وه اوس خو ستا ښځه نه ده، د هغې حالات څنګه دی؟ هغه ورته ووی چې کمکل انسان خلق د پردو خزو خبرې پردو سړو ته نه کوي. مختصره دا ده چې کو د خپلې ښځې کو د بلو ښځو خبرې سړو ته نه دي کول او داسې د ښځو دپاره دا نه دي مناسب چې د سړو خبرې نورو ښځو ته وکړي. داسې راځي چې وي کمې ښځې یا کمې سړي د خپل خاوند سره کم تعلقات یې هغې نورو خلکو ته بیان کړو، د هغې حساب به داسې وي چې د دې خلکو په مخ کې دي دا تعلقات قائم کړو. نو د داسې قسمه فضولیاتو نه ځان ساتل پکار دي چې دا وروسته دپاره ډیر د اوبال سبب جوړیږي. امید دي چې ویډیو به خوښه شوي. که ویډیو به خوښ وي لایک کړئ، چینل سبسکرایب کړئ. موږ ته اجازه راکړئ. د لوی الله فامان.